د جوزجاندې قشتې پیولو سوالې په ایو اسي مکه د خوانزي د نشټولي لاملې شاوخوا 1550 د كونکې په سمت سوکې زړه کړې کوي دغه ځکه كونکې هم په ساعتونو پله یې منزل کوي څو دغه سوکې تا ځنونه ورسوي د دې سره جوخت د جوزجاندې په هنې ریاست بیا دو سوداګر په مالی مرسته په دغه سیمه کې د 3 ملیون افغانيو په لګښت د یو معیارې خوانزي د جوړولو چارې پیل کړې دي استرا <سطح> <تضح> <صدق> <سطح> دی نه ریوانم ای بهترین سجوانم د د جوجان ولایت د خوشتپی په ولسوالي کې هغه سلور 15 د کوونکې دي چې پس موسو کې زده کړې کوي دوی ویل لرو زینو دلته د زده کړې لپاره راځي خود خنزیل لپاره د ودانی نشټه لمل د اوډي او جمی په موسمو کې لجدیننګو سر مخوي زار بسم نارګه وټرامز ایلونی ور چيانی ور بر قران درس او قعلمایم <مالنطق> ځوږه 5 اله 6 اله دمره اوږیږی د دې درس ته ورڅخه یې اوښیلมายم ترکه مو شوم کې درس وکړم نه ځان ور سم کې کارنګ زر درس درس ته درس اوښیلมายم سر خوړلې مو کې یو ترمیم چاته یو ساعه د دې ول سوالي وسیدون کې وای اولادونه د زده کړې په مخدل تللیږي خو د درسي موادو د ښاکوبو او کتابتونو نشته نه د زده کړو پر وړاندې مهم خنډونه دي خلاف ځین کې ترمیم تادګزارې شو ما زیاد مشکلات دا داشتیم مثلا شاگردهای ما در زیر مقاره ها درس می خاندن. درس می دادیم ما تقریبا 450 شاگرد برحال داریم در دا اینجا قبل از اینکه مکتب تحصیل شده تا به اکنون در مقاره کمون اولیه درس می خواندن حالا می که از این مشکلات اولاد ما رهای یابد د جوزجان د په هن رئیس بیا وای دی و ملي سوداګر په معلوم لا تړي په خوشطپی ول سوالي کې د خونزي لپاره د میاري وداني د دا جوړولو کار پیل کړي دی ای مکتبې مو باعرضتر از 20 مکتب ديګه از شون بسیار محروم ودایي عصر حاضر واقعاً جای بسیار تاسف ووت کې مو هم شو مکتبو وښوند د در مغاره درس میخواند دا کولای نه ک چې ما هر چی در وتا نم کې ای تعمیر و و دا په اكمال غواښانم او شکردان وها ساتید عزيز ما از دې مکتوبه سفيد شوبند د په داسې حال کې د چې د جوژجند په هني رسید معلوماتو لمخي په دغه ولایت کې د سلور 150 لړل 155 ودانينه لري او ځکه كون کې په خلاصه فيزا او یا کرای کورونو کې زده کړی کوي په همدې موضوع کې تم چې ګوربانه بحث کولې بحث لپاره په استودیو کې د پنتون استاد زکی الله محمدي صاحب له موږ سره وځای شوې ده محمدي صاحب سلامونه سره ماشې د شرکتونو د جګې سم د افغانستان په انجینر نظام ته ضربه ور کړیده چې لوا چې نن په یو ولایت کې د کوم کې د خوانزیو د نشټون له کابل ورځي سمتو ته والته ځډ کړی بسم الله الرحمن الرحیم ني عزی صاحب سلامونه تاسو ته استاسو تخنیکی همکارانو ته درنو لیدونکو ته وعلیکم السلام ني عزی صاحب په افغانستان کې یوازنی شی چې اوسه پرې یوازنی یاغه کوم مهمه خبره چې به ارزښت ګڼل سوې د هیغه معرف دي زکه موږ تاسو شل کاله شاهد ولو چې په افغانستان کې د معرف په حق لبند یوازي په خارونو کې کار سوای وو په خارونو کې د ګوتو پشمار باندې کار سوای وو نور په ولایتونو کې په ولسوالۍ کې په پولیسو کې په کلی کې کار نه دی سوای دخه یوه نمونه دی چې تاسو په خپل راپور کې ویل په زره او هم د قسې نمونه دی چې خوانزېل پر اودانی نسته ګولالۍ ماشومان یا په مرګ کې یا د ونی لاندې یا په یو ډګ کې او حتی د جيمي په وخت کې په تاسې ځای کې دوی درس وایي چې سرپنان لري کباران وسی داسن فرخصت دی کوا او مارتیز وسی ګسن فرخصت دی په تاسې سختي باندې یعنی د معرف وزاره چې کوم بن سټیز کار دی هغه بن سټیز کار نه دی سوای د دې ولایتونو لپاره ځکه هر وزارت ځانته بودیجې لري د دې معرف بودیجه چې وس ورته ورکړي یا اوس یا په خوا ورته ورکړ کړي ده د اواز د دې لپاره نه چې تاسو د خپل کارمندانو ماهشونو په ورکړیدل ته انکشافي بودیجې لري تاسو باید دلته طرحه ولري خوانزې لپاره خوانزې درسې او وداني ورته جوړې سي نصاب ورته جوړې سي معیاري درسونه امکانات لابراتوار ډېر شائن مونږ تاسو نه از اسې زماله نظر او د پوهانو ل نظر نه چوکمي وای معرف دی وهواد د ملاتیر غنل کیږي کچېری معرف مبنسټیز حل نسی او په معرف کې داس یو زدکون کې مګو نو روزو چاغه د لوړو زده کړو وزارت د لوړو زده کړو روز ل لب لپاره اغه ډیر باید آماده وسیږي منګوتاس نه شوک ولای چې پلورو ذکر کړي اغه څه کو تحصیل پلورو سره باندې وې وسو وش په افغان څنګه د ګرمه جګړه پات رسیدلې ده اوس هغه وختونه پات رسیدلې دي چې د خوانځي ودانی په پوسټو باندې او په نظامی مرکزوباندي بدل سي هغه وخت پات رسیدلې او فرصت برابر شوی چې نو د کوم کې په هډیرو کې تا درس نه وای څه باید وشي د خوانځي د جوړولو لپاره څو باید د لومړي ټوبار کلاسې څخه د امد په دې برخې کې واسي نظامی څه کزو وزیر دی د معرف وايي یعنی په دغه سیمه کې وايي ما به د غ خپل بودیجه چي دي کوم بودیجه د وزارت لپاره ورکول کیږي حتی د غ نه ډیر ما غوښتنه کوله 90% 80% هغه به ما ټول په د مسرفه ولا چې اول وداني به موږ جوړول کوم خوانزي چې وداني لري د غ لپاره به امکانات جوړول زکه منغو تاسو بوايات خپل معرفت تقویہ کو او سې چانس دي تاسو خبره شل کړه جګړه و نام نسیمی او التبا ودانی نشو جوړېدلې وسخه منګه تاسو داتوان لرو چې حتی د افغانان اغه اخري سرحدي ولسوالي کلي ته هم لار سوالته هم منګه تاسو ودانی جوړولې سو بل د بلا خم منګه تاسو دلته سازمانونه لرو اغه سازمانونه هم د دې مسولیت لري مثلا یونسکو د دي فرهنګ او د علم په برخه کې د مورګل ماراثون یو سازمان دی چې هغه دند یم دغه چې په معرفي کې باید کارو کې د معرفله لپاره او د فرهنګي مسایل لپاره کارو کې مونږ د مشومانو د صندوق ورته وایي د مورګل ماراثون یو یونسف یونسف ډالرو نور هم دا شنووال نه هادو نه دي نړیوال سازمانونه نه دي چې هغه په دغه برخه کې کار کوي وزارت معرفت داسې پالیسی جوړ کې چې دغه سازمانونه سره دوی باید کینی دوی ته باید خینات ورکړي څلشي او دوی ته اولويات byteArray همداږي چې معرف مباعد جوړ شي خوانځي ستنه زه انځي سپه بخښني سره یوستونځو اوس په وزارت معرف کې غټه ستونزه همداږي چې اولوياتبندي مخ خوانځي ته نه ورکول کیږي منګوتا سي وینو هر وخت لیدل لیدي اولوياتبندي خوانځي ته نه ورکول کیږي مدارس ته ورکول کیږي زه د مدارس خلاف نیم هغه څو مسلمان د مدرسې خلاف نه دي زه هم آی کوشش کده دی په ځای چې موږ ووس یوازې مدرسې تمدارس ته ارزښت ورکو بس یو مفکره جوړو چې خوانځي یو مدرسه سره یو کو دا چې موږ سب ټول کو چیزونه موږ یو 16 كونک چې د دو 12 سم صرف نفرېږي اغه هم په دینی مسایله باندې پوسيږي هم په کیمیا او بیولوژي او فزیک باندې پوسيږي هم دا چې په فلور وزارت کې هم هم دا چې په با اسلامی امارات په کرات دي مسلې اشاره کړي دا ویلي دي چې یو اساسي ګام اقدام او سیاست په ايدي چې د مدرسې او د خوانزوي ترمنځ د واټن او فاصله بل مې زه وډی فکر کوم چې دا کارونه شو اغل کمي او کیفي په لاره د امارات په واکمنه کې سره ول چې مدارس روښتوکړ ماغه مکت بونو په کې روښتو نه کړ نه زی سه تقریبا کومو تاسو مقایسه کو نه مونږ تاسو وینو چې خوانزې کې ز مونږ تقریبا دوشنبه او کسي شنبه او د تیر ز لړ نورستان ته یو کارو نورستان ته لړو یعنی نورستان چې د لغمان د نورستان او لسوایل چې نورګرام مرټوي د لغمان سره یو ساد 1900 فرق لري لغمان مرکز سره آلته هم د دغره په دی اخر اړه کی دسي یو خانځي جوړسوای چې ساري نو پخلسوي بل کڑکېګان به نه درلود دروازېګان به نه درلود او آلته خلک بیا د دې تزرخه نه کول چې آلته لارسي زکه تاسو فکر وکړو چې نورستان یو سرڅیر ولایت دی معمولا نه تخني ډیره د نوچدا سې او سرپناه اومداني وسیګې کڑکې نه لري داسې وداني وسیګې چي دروازې نه لري داسې وداني وسیګې چا غسر نه دی پوخلسوي البته څوک زره کوي درسته جمعه ته د قل سرپناه لري کڑکې لري ګرمه د بخاري فستي پکهستان او سرم پوخلسوي د نوډې په ځای چې البته د فکر او مفکوره د جورسو دی چدې په ځای چې منګه خنځې تلخ خرازي ديني درس وایي م قرآن حافظ یو یوازې حفظ قرآن کول د افغانان نه خلکی باید په قرآن باندې پوسو مفسر د قرآن باید وسېګو په احاديث باندې پوسو احاديث نه باید په خپل روزمره ژوند کې کار وخلو قرآن هغه جامع دین دی چې ټول علوم پکې دی یوازې دا نه ده چې مون قران حفظ گو بس دلته مو حفظ کړ نور په تراويگانو کې یو یو روزه کې بل <سؤال> روزي پرې فاس ختم کو و غم په لاس <سؤال> روزو کې په 15 روزو کې په 15 روزو کې د 3 و یو چې نه مقتدی په یيږي چې د قاری سيب وای نه خپل قاری په یيږي د قرات او احکاموس د قاری سيب مسنه بن سټیز کار وای ته نیاز سيب د دې لپاره و سی چې مونږ او تاسو په تدریجي ډول من غوا تاسو په اساسي ډول من غوا تاسو پر اغا بن سټیز ډول باندې نور د دغه وضعیت نووز نور په افغانستان کې باید 1000 گونو ییزه مدرسه وایم زمان خوانځي وایم نه 10 will sit is elm وای زه تحصیل کوم من غوا تاسو دینی علوم ته اوسه پوره تحصیل وایو کأسری علوم ته تحصیل نه وای غړی تحصیل دی خدا کو دا شکیتونه کړی دي چې ګواکی په ولایتونو کې چې خوانزین نشته ماشمان زکه اون کې په ډیر من او شوق سره ورزياته په سمڅو کې اته په هډیرو کې اته په سرخلاص زینو کې دوی درسونه ویا په خارونو کې په سترو مرکزونو کې لکه کابل غونې بیا د انجونو په کوانځایو باندې په ټوله کې په افغانستان کې خو بیا په ځنګری ته په خارونه کې تل باندې زده او د انجونو داسې کوانځلې چې وسم خالد ویڅو داس لپاره نه ورزې دا متناقض حالت به تر کته دوام پېدا کوي څومره مهمه ده چې امارت د انجونو د تعلیم دغه مسله په دغه دریم کال د حاکمیت کې ده قله خلق نه زې څه واقعا د غټه ضربه د زمنګ استاد سي د هيواد لپاره زمنګ استاد سي د کدري اګه کوم لړۍ مو چې پیل کړې و دې لپاره ځکه په شل کالو کې هداقل په خاړو نو کې خلک دې تحصیل وکړل زما په یاد دي چې وخت د کرزي صاحب دوره کې اغه ژغت د دولسم نفرېغ او اغه ډېر ارزښت تدول دو زکه من د دولسم نه بارم نه دول دو مګر اوس من غو تاسو وینو چې الحمدلله تر ماستری او تر پروفیسوري او تر پیژدی پوری من غو تاسو ډېر کډرونه لرو چې په هره برخه کې کغه حقوق د انجینری دی کغه اقتصاد دی کغه ادبيات دی کغه تعلیم تربیه دی په هره برخه کې ترفیج دی پوری خلک ورسید دو دواله قشر هم او ناس هم زکور نو اوس چې امارات حکیم سوې دوه کال کې تحصیل لاړسید پانتنون وضعیتونه غری مسری پانتون مسری اعلان ای بل ورځ مې او د سې کومه برنامه کې وویل چې یو وخت کې به یو لاګ افغانۍ عطیازر افغاني به د یو سمستر پر مسری پر سر اخیسته ل مګر هم اوس د 10 زړه شل زړه 15 زړه تر رسیدلې هغه د کس نشي پورا کوله خلک دون نه لسی ودی ځوانان تحصیل طبيخي مخه خنه کوي تحصیل وای چې تحصیل څه کټ کوي نو څو وظیفا را تر کې دي تحصیل په اساس اوس خلکو ته اولویت دادي چې یو مړی ډوړی پیدا کی غره تاسو لیکده دی چې ماستر دی ماستری پوری رسول دی نور دی راول دی هغه خپل مسلک خلاف یا په خوانزې کې کار کوي یعنی دا به خبر نه کېږي چې خوانزې کې تدریس کوي مګر دی ماستر لپاره ضروري نه دی چې په خوانزې کې تدریس کوي دیو ډاکټر لپاره ضروري نه دی چې په 30000 په 50000 افغاني باندې کار وکړي هغه ست ډیر لوړ دی هغه نه بعد په وزارت کې کار وخصلسي هغه نه بعد په ریاست کې کار وخصلسي هغه په حل وړه دی هغه کول سي موږ تاسو ته هواد لپاره و الله را پیدا کی چې د دغه اوسنی اقتصادي سیاسي نظامی ټوله ستونزې چې لرو دا ټوله ستونزې نه وزو فخر محمدي صاحب تر کله په انتظار باسو یونیسکو ته یونیسف ته یونامات چې دوی راسیل افغانستان په ولایتونو کې په وجارچیو یوسیمو کې د لړ سالته کویږي ورته ولیا فونان باید خپل لاس په کار نه سي ولیا فونان باید خپل ورته بودی جا ور نه کې ولیا فونان باید خپل پیسې را ټولنی کې خپل کورنی او وایدونه دغه اساسي برخه ته شید افغانستان د پرمختګ بنسټ او د ملت تر دي ورته پاملرنه نهونکې نځي سه بوستاس خبره هغه وخت معسر کېدلې سي چې ما مخ کې تاسو ویل چې دا مفکوره اوس یو څوک مدرسه جوړوي مثلا مدرسې ل پرفاند کې یي مدرسه جوړوي علما ډېر تشویقي چې د آخرت پر داخله سرمایه د وستاصل پر ډیر ارزښت لري مګر څوک چې مدرسه جوړه مکتب جوړي خوځي جوړي یا غیلې لپاره څوک تشویقي برنامه لري یعنی دا مغ مفکوره وسه پوری دا نه دی جوړ سوی چې علم دواړه یو علم د کخانځم جوړي هغه صدقه جاریه دی که تاسو خوانځي لپاره کتابونه اخلي هغه صدقه جاریه دی هغه د آخرت لپاره ګټ دی وس منګه داسې مفکوره لرو که څوک ځي جوړي هغه دنیوي ګټه ورته رسيږي اخروي ګټه په مدرسه کې دی په جمعات کې دی په نور شاين کې دی دغه مفکوره باید لیدکو دغه واحد نظر مفکوره پیدا کوو زولې تایید پدې کوم چې مدارس او مکاتب باید سره نور د نوم لریسي بو هی چې زه تحصیل کوم ز یو ز د کاوند کیم یز موږ یو استاذ یو زکوند کی هم حافظ قران وسیګي هم بیلو جدان وسیګي هم کی میدان وسیګي هم داسې په لوړه سطح باندې د غتن قص د افکار د دیل عمل سو دی چې خلک افغانان خصوصا افغانان په لوړه سطح باندې دی تزرند خنکه اجازه خوانځي لپاره کارو کی ټول مدارس لپاره ما مخکې مو ویل منګاو تاسو باید عامه په هوای وکو او عامه په هوای باید په داړه ول وکو کچوک مدرسه و وس بل خبره علما و عموم کی حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي چې هغه سوک دي د علم پلار کی زی ملایکه خپل وزیر دي د غی پلار کیو ته خوري مګر دا کلمه وس پرمان نه ده او دلایچ په خوانځي ته دا کلمه استعمال سي دا کلمه یوازې موږ مدارسه ته استعمالو دا کلمه یوازې مونږ د دینی علوم ته استعمالو حتی په شل کاله جمهوریت کې ماده د خبرونو ورېدل چې و عالم په خپل ممبر کې ودريږي او وي چې هغه څوک چې خوانځي تزي د علم پلار کیږي ک په دغه لار کې دا مړ کېږي شهید کېږي ک په دغه لار کې څومره تکلیف لري راضي ورته د اجر دی ثواب د علم زکه وي او د مدارس لپاره هم هم دغه مساله یعنی دغه ذهنيت د افکار نه زه یې سپوسه پویږم نه دی جوړ سوی او د دې لپاره Mm -hmm. دیر ضرور په کار د دې چې موږ عامه په هوای ووکو ما سات پدی برخه کې کارو کی ځوانان په دیغه برخه کې کارو کی او دا سي عوامه په هوای ټوله افغانان خصوصا اطراف اطرافي سیمه توکو چې خوانځي او مدرسه یو شایدي کڅوک خوانځي وای اغام د علم پلار کې د اغم الله تعالی دغه نه حمایت کوي اغام امدو ناجر ثواب لري کڅوک مدرسه وای د درسات منه محمد ابن ريوال واي چې د پدی خاطر شپه افغانان څنګه خزي او انجینر له تعلیم محرومې شوی دی هر کال د افغانان اقتصاد یو میلیار ډالر اوږدي ور سره جوړنړیول وایي چې مشهنو تعامل کوي یو شرط هم هم دادې چې باید انجینر تجارت وکړي چې تعلیم ترلاسه کړي دغه تعلیم مسله کله نه سي دغه مسله ک یو 29 ډالر او ته پیدا نه سي دغه افغانان پینځواک د افغانان اقتصاد په زپلو کې د افغانان پر پا ځنډې پاتې کېدو پا کې څومره یو بد رول لوبوي مزرسه <applause> درې کال کې گیږي امارات حاکم سوای دی اگر چې ډیر پر مخته ګوري هم کولی د مګر منګ او تاسو وینئ چې سفر سفرونه نشي کولای اکثرا مشران سفر نشي کولای الا یو څو هوا دونه چې غو پسمه کړي ته رسمي تعاملات څوک مون سره نه دی کړی د حکومت سره نه امارات سره نه دی کړی رسمي تعاملات بل مسله اقتصادي وضعیت مو سی دغه یو اخر نه بمون په انکشافي برخو کې ډېر ښه فعالیت کړې دي مګر د دې لپاره چې ځوانان لپاره د کار زمينه مسایې څه په دقیق برخو کې کار نه دی سوې اوسبر بنسټیز حل لار نه دی سوې چې باه ځوانان نور د دې د مجبوریت د فقر له عمل د هواد نه ونوږي مونږ تاسو وینو چې پاکستان په کومه بی‌عزتی ډول باندې افغانان باسي خو چې کله افغان دی وطن تراسي د دې په ځای چې خوشاله وسیږي هغه خفه د غمځند وېز دل تاسو وخرم دلته څوکم اداقل پاکستان کې ک هرڅوم رسختي راباندي او خپله کار زمينه را ته مساعد یو مرګړ ډوړې به می ګټه کوله مقام خپل مشمان سره به مخولل دلته څوکم امداسي ایران کې امداسي پوروبا کې امداسي ا... پول سختي په ځان منني وي که هر څومره سختي دی اوس کوم افغانان چې په ایران کې دي ز به سر مثلا زمون خپلوان د منګوتاسي ټول افغانان یاسو د افغان په هر ځای کې دي چې ور سره وغه گیږي گی هغه بیا ځتی په ایران کې تقبل کړي دی پیسې درتنه ورکې دغه کوم سختند کار چې د انسان په سر کې تد نه ګوري وای خایڅو کوم په افغانستان کې ا دې خلک دونه پیسې کولې چې د خپل روزمره ژوند په وچالو باید مونږ او تاسو نور دغه مسائل چې جزئي مسائل دي چې د قران او څون زنه لري د شریعت لاړ خستون زنه لري د افغاني دوه د فرهنګ لاړ خستون زنه لري نو دغه مسایل به حل کو تر سومګه نړي رسميت پیژندل ته هم ورسیګو نړيوال سازمانونه د تبیر تراسي سفارتونه د تراسي کاری فرصتونه اجازه ځوانانو ته د دغه امنیت د دغه آرام فضا څخه به استفاده وکړي حکومت تر سومګه تاسې بیا هغه دورې ته لاړ نه سوچ بیا به mulaس نیولي کچکول به مونړي ته نیولي پخپل پخو باندې ودرېغو د هر اڑخ نه باید پخپل پخو باندې ودرېغو د عزت <applause> مانا کوردی ودان نه پښتون استاد زکی الله محمد حسین د عزت مانا محمد حسین خاورز ولري